دا سپیشل او بخون کلا په نامه د بیک ټلویزیون دونکو السلام علیکم ستړي مشي وخت مو پخې نن شنبه ده د کال 14 هجری مریض دا غبرګولی لومړی نیټه چې سمون خو د کال 2018 د میلاد 28 نیټه سره پام وکړئ د ساعت مهمو خبرونو ته ویاند زه مهم مشال دا جوزجان په ولایت کې شاوخوا سل میرمنې د پنبې په ورکولو بوخت دي دا جوزجان د کرنې او مالداری ریاست چارواکي وایي د جوزجان په ولایت کې شاوخوا سل میرمنې په دغه کښت باندې بوخت دي په ورته وخت کې یو شمېر دغه میرمنې چې د په دغه کار باندې بوخت دي وایي دوی د خپله کار راضي دي او د دغه کار څخه د خپلې کورنۍ او ټولنې ته اقتصادي پاملرنه کوي په جوزجان ولایت کې د کانکور ازموینې په درې ورځو کې له شپږو زرو څخه زیات خلکو په دغه بهیر کې ګډون وکړ په جوزجان ولایت کې د کانکور ازموینې چارواکي وایي چې سږ کال په دې ولایت کې شپږ زرو تنو د کانکور په ازموینه کې برخه اخیستې وه او څه باندې زر زرو زیات برخه اخیستونکي دا انخوی له څلور ولسوالۍ څخه راغلي وو په بلخ ولایت کې د امنیتي ځواکونو لخوا په عملیاتو کې اته وسلوال وژل شوي او ټپیان شوي دي د 209 هم شاین قلي اردو په یوه خبره شوې خبر پاڼه کې راغلي چې امنیتي ځواکونو د بلخ ولایت په چمتال ولسوالۍ کې د طالبانو پر ضد عملیات پیل کړي چې د طالبانو اته غړي په دغه عملیاتو کې وژل شوي او ټپیان شوي دي وسلوال لاره دغې پیښې پاکړه رسنیو ته څنګه ویلي په بغلان ولایت کې د امنیتي ځواکونو د عملیاتو پر مهال تر لسو ډیر وسلوال وژل شوي او ټپیان شوي د 211 په امیر قلي اردو په یوه خپره شوې خبر پاڼه کې راغلي چې امنیتي ځواکونو د بغلان ولایت په نهرین ولسوالۍ کې د طالبانو پر ضد عملیات پیل کړي چې اته او طالبان پکې وژل شوي او څلور نور ژوبل شوي دي لیدونکو دا وه تر دې دمه د افغانستان سیمې او نړۍ وروستي او مهم خبرونه تر بیا هم په الله سپارم د خدای پام